من كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري. عزیزان استاسو په مخکې مې د قرآن عظیم شان یو آیت مبارک تلاوت کړي. الله فرمایي ولله علی الناس حج البیت. الله فرمایي زما حق دی زما پر بندگانو چې هغه مؤمنان دي چې دوی حج لره ولاړ سي. من استطاع الیه سبیلا، چې د حج کم شرایط دي د حج کمې خرچې خبرې دي هغه پرې ویلري. نو لہذا الله فرمایي زما حق دا دی چې ته حج لره ولاړ سه. ومن کفر فإن الله غني عن العالمين. بیا که یو سړی چې دی هغه ویاره زه نسم تللی ما ته واره نه خوري زما واده پاته دی، نو الله فرمایي چې زه غني ذات یم د ګرد عالمه سه، نه احتیاج نه ضرورت نه حاجت چې دی هغه درته لرم. نو لہذا کم څوک چې مؤمن دی ایمان لري هغه د حج ته تیاری چې دا هغه وکړي. دا ابو داود شریف حدیث دی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي من اراد الحج فليعجل. چا چې د حج اراده وکړه بس نو چسپاندې وکړه. څه معلومه ده مختر روان کال بل کال بل کال او بیا ژوندې که به نه صحت به یې که به نه خبرې به یې که به نه. نو لہذا د الله رسول فرمایي په حج کې تاسو چسپاندې چې ده هغه کوئ. عزیزان ستاسو به دا فکر چې یاره کرونا وګوره او د حج خبرې وګوره، دا خو ډېر لوی عذاب رالی د الله له جانبه د کافرانو په ډېر لوړ پروګرام او سازش باندې چې پر ټول عالم یې داسې وبا وخوروله. ما او تا یې نن دې خبرې ته مجبور کړو چې ته به د کرونا ستن لګوې بیا و تا ته داخله د حرمین ملاویږي که نه ملاویږي. داسې ترتیب جوړ سو. او بیا جب خبره دا د عزیزانو د الله رسول فرمایي دا د روزې میاشت چې را روانې پر منافقانو ډېر درنۍ ډېر یې وار ورته خطای او مؤمن ډېر ورته خوشحاله چې کله به الله رب العزت دا میاشت راولي. اوس چې دا کرونا راله ډېر منافقان خوشحاله دي چې د حج د ګرم خلاص وروره ټیک د روپۍ مې درلودې جهان به پیغورونه راکول چې ته حج ویل نه کوې او وساده لاره بنده سوله. چې مؤمن دی الله والا دی د رښتیا و عاشق دی هغه د شپې والله ته ژاړي. صحیح شو؟ منافق هغه حال دی او د مؤمن دغه حال دی. مؤمن ته الله رب العزت خپل رضا ورکوي، منافق ته شیطان خپل رضا ورکوي. صحیح سلو؟ پخوا به دا خلکو ویلې چې یاره د دویم حج څه ضرورت دی د دریم څه ضرورت دی، باید چې دغه روپۍ موږ ته یې راواخو پر غریبانو یتیمانو پر کونډانې ولګوه. دا علیده یو سوچ ولو، دا یو فکر و، دا د غیر فکر و پر ما ورته یې مسلط کړی ولو. ته دویم حج وایي څه کوې؟ نو علما فرمایي چې زه خو دویم حج ایم روان یم. ته ولې دا نه کوې؟ زه ته خو دویم حج نه کوې، تا چیش کړي؟ مرتار جمیل صاحب فرمایي چې کم سړی دویم حج کوي والله د کونډانو د یتیمانو هم خیال وساتي، او کم سړی چې دا خبره کوي د دویم او د دریم حج نو څه ضرورت دی هغه والله د کونډانو د یتیمانو خیال هم نه ساتي. دا یو د منافقت په اړه کې یو عجبه هیله یې جوړه کړې ده چې یاره ته نو دویم حج څه کوي. او د الله رسول فرمایي که الله و چاته وس ورکړی او په 15 کاله دی حج لره نه رالی په ځان دې پوسي چې الله محرومه کړی دی، په ځان دې پوسي چې الله محرومه کړی دی. ها اوس یو سړی دی د رښتیا و حج یې کړی دی، اوس نفلي حج دی روان دی، کونډه ده یتیم دی، هېڅ چاره یې نه درلوده، هېڅ سهاره یې نه درلوده. لکه د عبدالله بن مبارک په وخت کې هغه د ده په زمانه کې یوه کونډه وه. بیا دی را ولاړ سو د خپلې روپۍ ورکړې. عبدالله ابن عباس فرمایي زما هم دغه خوښه ده، دا روپۍ را واخله دا کونډې و یتیمانو غریبانو ته یې ورکړه. لیکن که یو سړی علیده د منافقت په اړ کې دا خبره کوي د دویم حج څه ضرورت دی، باید چې دغه روپۍ ته ولګوې. نو روپۍ زما دی او مشوره ستا د خیر دی. ولې نو زه خو بیا هم ښه یم دویم حج له ولاړم، تا چیش وکړلو؟
زه دې د حج راګرځولم او په خپل یې کوې نه که ته وایې نو دې حج خو سوی دی باید په کار دا ده دا ما او د الله معامله ده ستا د دریم سړي په دې ګر څه ګنجایش نشته صحیح سلو نو منافقان ډېر خوشحاله دي ډېر اعتبارونه برابر دي ځکه دې د حج شپې وایي راورسېدلې روپۍ لرم ترتیب نه جوړېږي خلاص یم خو خیر عزیزانو حج چې دی دا د په 9 سنه هجري چې د پیغمبر علیه السلام و مرګ ته تقریبا 1 کال پاته و چې دا حج فرض شو په اول کال پیغمبر علیه السلام مبارک نو لاړی څه مصروفیات ولو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ امیر کې د حجانو په 10 سنه هجري کې پیغمبر علیه السلام بیا ولاړی اخري د پیغمبر اسلام د ژوند اخرنۍ کالو فرضي حج وکړ د هجرت سمخ کې حج نو پر سوی نبی علیہ السلام 2 حجونه کړیو 4 عمره کړی دي او عجب خبره دا حج د پیغمبر علیہ السلام د امت خصوصیت دی چې الله پر دې فرض کړی په 5 ارکانو کې المنز زکات روزه حج کلمه شریفه په هغه کې یو رکن چې دی هغه چش دی هغه حج دی ما مطابق کو په هر حال کې به کوو په هر حال کې ما درته ویل عاشقان به په نیمه شپه ژاړي منافقان په زړه کې خوشاله دي چې یاره یو جنجال او یو ګرومو دا غس الله خلاص کو صحیح سنو او بیا روایتو کې راځي عزیزانو دا حرم نه دی حرم چې موږ د حرم حدود بولو تاریخ مکه یو حدیث نقل کړی د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ وای دا حرم د حدود څه معنی د حرم حدود څه معنی وای هغه وجه دا ده چې آدم علیه السلام کله رالی طواف لره بیت الله شریف لره نو خطر دا و چې شیطان پر د باندې حمله ونه کړي بیا الله رب العزت فرشتي مقرره کړي شاوخه پر دا حرم چې دی هغه راوګرځولې څه زیات څه کم څه لري څه نږدې دا هغه وخت صدا حدود چې دی هغه د حرم وبلل سلو په دې کې د کافر داخله چې دا ممنوع ده کافر نشي راتللی هغه ځان ته خبره ده چې محمد بن سلمان وچ کلک د کافرانو د يهودو د نصاراو پر لین روان دی چې د ټول بلډینګونه د ټول د لوی لوی ټاوران دا د يهودو د نصاراو په انجینرانو جوړیږي مسلمانانو خو دومره تعلیم نه دی کړی الله هم جنې پاته سو شیطان هم جنې پاته سلو تعلیم یې نه وکړي صحیح سلو د دنیا په امور کې شاته رالو الله یې نه کوي خوشحاله په آخرت کې شاته رالو دا د مسلمانانو عجبه بدبختي چې د هغه راله بیا روایتو کې راځي عزیزان آدم علیه السلام چې کله اول وار کعبه شریف ته رالی بیت الله شریف ته طواف یې کوي نو فرشتو یې استقبال وکړي چې استقبال یې وکړي فرشتو ورته ویلې د 2000 کاله سمش پر دی بیت الله شریف باندې طواف چې دی هغه کوي 2000 کاله آدم علیه السلام پښتنه جنې وکړه ول تاسو په دې طواف کې کوم دعا ویله فرشتو ویلې ول دا 2000 کاله مش په دې طواف کې دا ویل سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر آدم علیه السلام چې طواف شروع کړي هم دغه توري شروع کړلو سبحان الله الحمد لله الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله دې هغه صدقې راولي چې موږ ټول نصیب وځي بیا موږ پر کعبه باندې راګرځو او دغه دعاګانې چې دی هغه وایي الله دې هغه ورځ راولي چې په سره غرمه په سره ګرمي چې مځکه اور ما تا طواف کوو نه د ځان په فکر یو نه ده شو په فکر یو نه د ګرمۍ په فکر یو بس خپل الله الله وایو د الله رسول فرمایي پر هر قدم په ګرمۍ کې وتا ته الله 80,000 درجې درکوي 80,000 درجې ستا بلندېږي 80,000 نیکۍ الله درکوي 80,000 ګناوې الله تا ته درته دا په سخته ګرمۍ کې سړی چې شو کې طواف چې دی هغه وکړي او عجبه بله خبره ده پیغمبر علیه السلام زه مختصرې خبرې کوم هغه غټې خبرې کوم بیا خو نو وخت ډېر غواړي زموږ مجلس به ګرد هغې پاته شي هسې اوس ګوره د حج خبرې خو بندې دي کم سې که زما استاد مابین خو تذکره او مذاکره خو باید چې وسي کم سې کم د حج او د بیت الله خبرې خو څه واورو
اوس د جهان غمونه دي پریشانی دي د بیت الله او د محمد رسول الله د زیارت خبرې را سیری کړلې نو لہذا که حج بند سو لارې بند شوې ما او تا به نه بندو ذکر به نه بندو په خدای قسم یو سړی په خپل زړه کې دا وایي یا الله کزما وسوای لار اخلاص وای او ترتیب جوړېدی ستا په ذات می قسم زه درتلم والله ته به ناست دی الله به ستا په عملنامه کې یو حج ولیکي صحیح سلو زه په دا باندې زه خبرې نه ورکوم بیا به ګر سره د حج لاره بنده شي موږ به څه کوو نو پیغمبر علیه السلام فرمایي حجر اسود او د مقام ابراهیم دا دوه یاقوت وو آدم علیه السلام د ځان سره د جنت راوړل دا د جنت ډبرې دي د الله رسول فرمایي دومره رڼا یې درلوده روشني یې درلوده چې الله دا رڼا ورورکه که کنی تر مشرق و مغرب به د دې دوه ډبرو رڼا وای د لمر رڼا به نه وای د جنت ډبرې دي بیا د الله رسول فرمایي دا حجر اسود چې کومه ده دا د جنت ډبره ده دا داسې تک سپینه وه لکه شیدې ترمذي شریف حدیث دی د خلکو د ګناو د وجې لاسونه وروړل ګناګاره خلک د ګناو د وجې هغه ډبرې چې دی هغه تورې شوی او عجبه خبره دا د علما فرمایي د بیت الله شریف الله ته شکایت وکړي چې شکایت یې وکړي غالبا حدیث شریف دی په خپل زبان چې مال رڅوک نه راځي الله ورته وفرمایل زبداسي قوم پیدا کم زبداسي انسانان پیدا کم زبداسي خلق پیدا کم مګوري شاوخه مګوري زبداسي خلق پیدا کم تالر بداسي راځي لکه مرغۍ ځالۍ د هغه اگې یا کښنی بچان دا مرغۍ څنګه ولر روانه ده صحیح سلو دا مور څنګه را روانه د خپل بچانو رضالي لره داسې به تعالی څوک راځي داسې به تعالی انسانان چې دی هغه راځي آدم علیه السلام طبقات ابن سعد فرمایي د هندوستان څخه زر واره په پښو ولاړ بیت الله شریف لره زر واره په پښو تللی دي ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام د شام څخه په پښو راتلل صحیح سلو بیا امام حسن رضی الله تعالی عنہ د مدینه شریف څخه 25 واره په پښو رالی حج لره 25 واره پیغمبر علیه السلام ناس یو قبیله خلک رالو په پښو حج لره ستړي وستومانه وو د الله رسول فرمایلی تاسو ته الله د اویا حج ثواب درکړي چې تاسو پیدل راغلی یاست او په پښو راغلی دا څو عمر مخکې تقریبا 15 کاله مخکې د افغانستان څخه شجاع یو ځوانو 1200 افغانۍ ورسره وي د حج خبرې ورباندې سوار سولې ورباندې غالب سولې لیونۍ کې لیونۍ په پښو روان سلو په 2 میاشتې کې حج ته ځان ورسو په پښو یواره کم ملک بیا کم ملک بیا کم ملک هلته ځان ورسوئ بیا د هغه ځای چې کم د بیت الله شریف خاص خلک هغه استقبال راغلو صحیح شو رحمان بابا وایي چې په مینه ده چې وایي چې مجنون غوندې په مینه کې صادق شي د لیلا په دروازه کې دربار نشته چې د مجنون د کم صادقه سي د لیلا په دروازه کې ستا دپاره هیڅ مشکل نشته شجاع په مینه کې د الله صادق و هیڅ باډر د دپاره رکاوټ نه دی جوړ شوی صحیح سنو او پیروز الفقار صاحب فرمایي پخوا زمانه کې لارې کچوي حجان پاخو اوس لارې پخې سوې حجان چې دی هغه کچه سلو په جاز کې لیوني سي دماغونه یې کار کوي شل جنګونه کوي دا زموږ ټول مشران دا سپین ږیرو پوښتنې وکړئ د دې ځایه به په لارۍ کې روان سو شاته به دغه باډۍ کې به دغه ټاټونه وار کړو د دې ځایه به روان سو حتی هغه زموږ اجالي آغا صاحب رحمه الله په پښو د دې ځایه حج لره ولاړ صحیح سلو نو چې د مجنون رقم صادقه سي الله بیا ستا دپاره رکاوټونه نه جوړوي او که بانې غواړې زما د زوی واده دی زه بیټک نه لرم ما کور نسته موټر نه لرم و ځوان یم الله به ټول شان درکړي د حج به څه الله رب العزت محرومه کوي صحیح سلو نو د الله رسول فرمایي چې کوم څوک پیدل حج لره رالی د اویا حج ثواب الله رب العزت ورکړي د اویا
د ټولو اراده د ځو به ان شاء الله چې د کور والا په زیور باندې زما ستا حج کې دی نه به پاتې او د الله رسول فرمایي چې څومره مشقت او څومره ډېرې روپۍ لګولي یې خرچه یې ډېر راغلي د هغه د حج د غومره زیات ثوابونه د هغه د حج محمد رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دا به د مدینې شریفې څخه مکې شریفې لره روان سو په یوه هفته کې را رسېدی په یوه هفته کې د ګر جهان نازنینو نازولی و په یوه هفته کې را رسېدی تا اندازه ولګوه خچر ولو آس ولو وش ولو بوده ولو دا چې سړی غورځي دا به څه رقم را رسېږي ما او تا په څنګه جهاز کې ولاړ سو بیا هم ما او تا ته جدې پورې په خوله باندې لبیک اللهم لبیک چې دی هغه نه راځي دا موبایل زما او ستا داسې کور را خراب کوي په احرام کې هم زما او ستا د فیسبوک سره تعلق دی په عرفات کې هم زما او ستا د فیسبوک سره تعلق دی په مزدلفه کې هم زما او ستا د فیسبوک سره تعلق دی لویه پریشاني چې د هغه په حج کې دا ده چې زما د موبایل چارج ختمیږي زه به موبایل چیرې چارج کوم هیچا دا نه دي ویلي چې یاره زما حج به الله قبول کړي که به نه کړي قبول هیچا نه دي ویلي لہذا حجان کچا لارې پخې سولې پخوا حجان پاخه لارې کچا ولې الله قبلولم الله رب العزت د الله رسول فرمایي تر څو زما امت د حرم شریف د بیت الله شریف احترام قدر تعظیم کوي تر هغه ساعته به دی کامیاب وي دی به آباد دي چې کله دی د بیت الله شریف بې ادبي شروع کړله بې احترامي شروع کړله او تعظیم یې نه کوي الله به زما امت هلاک دا هلاکت نه دی چې الله ما او تا خپل کور ته نه پرېږدي دا هلاکت نه دی چې د 50 لکو کسانو پر ځای اوس خبره راغله 50,000 کسانو ته ودرېده په لکو کسانو کې به اوس 1000 کسان چې دی هغه حج کوي هغه مغه د SOPs مطابق تا به ماسک لګولی په ماسک کې به څه رقم خبرې دا حج به څه رقم وي دا احرام به څه رقم وي دا نه معنی چې الله رب العزت په ما او تا مړ کړي یا ژوندي الله رب العزت د حج سعادت رسوات زما او ستا بې ادبۍ زما او ستا بې احترامۍ زما او ستا موبایل زما او ستا سیلفیانې زما او ستا د زنانو بې پردګي څونه دا جان بوج کې دا په قصده دغه بې ادبۍ او بې احترامۍ راولي د الله کور لره ښځه پوهېږي چا ته لاس په لاس کې ورکړی دی دا څه پارک دی لاس یې پر اچولی دی پارک دی منم چې ستا خور ده منم چې ستا لور ده منم چې ستا کور والا ده حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه قربان یې سو یو سړی و پر لارې را روانو یو ښځې سره یې خبرې کولې حضرت عمر فاروق سړی راوغوښتی بیا یې ورته ویلې خیر دی دې ښځې سره دې خبرې کولې هغه ویل زما کور والا ده ول نو څه دي چې ستا کور والا ده کور والا خو د کور دپاره ده دا بار بیا څو درې ووایه پایده کې به دا نه کوې الله یې ده اوس ګوره یو سړی دی خپل لور یا خپل کوروالا ورسره ده لاس یې په لاس کې ورکړی دی دا دروازه د دې خبرو خلاصوي که ستا سره غیر در سره هم پروا نه لري دا څنګه خبره ده چې یو سړی په بیت الله شریف کې په حرم شریف کې پر ښځه لاس اچولی دی دواړه طواف سره کوي دونه موبایل ورسره دی لکه نعوذ بالله استغفر الله بلا تشبیه لکه قرآن پاک پر هر موډ پر هر شوت صحیح سلو سیلفیانې جوړوي تصویرونه اخلي دا علیحده منصوبه ده منصوبه دا دی نه ده چې اتفاقي خبره راغله دا زما او ستا د حج څه انوارات وایستل پخوا چې به حاجر راغلی په زرو کسانو کې ښکاره کېدی چې دا ښایسته ولو اوس په زرو کسانو کې رنګ چې دی هغه بد سوی دی خالي سپینه خولۍ یې سر کړې ده پښتانه خو هم ټګان دي ډېر پاولو څه سپینه خولۍ ده څه سپین پټوم ده هم پر سر اچولی بس نو خلک یې پر دې پېژني هلته یو حاجي راغلی و ژر یې خریل نو چې راغلی لنګوټه یې تړلې وه ښه زوروره ژر یې وه مار د لنګوټه خلاصه کړه یا مولوي صاحب لنګوټه څنګه خلاصه کړه مه کوه مالمرسي سره پېژنو یا مولوي صاحب خلک به دته ول مولوي صاحب څو عمر بعد چې کتل ژر ورک لنګوټه په سر کې لا ورکه سوه خولۍ لا نه سر صحیح سلو د الله رسول فرمایي چې تر څو د بیت الله شریف احترام و اکرام و تعظیم یې زما امت به آباد دي او چې تعظیم ورک سو الله به زما امت هلاک کړي هلاکت دا معنا نه چې ما ورته
پمځکه ژوند نه نوزو الله کدا معنا چې هر څو ډیر روپۍ لري الله رب العزت ستا ترتیب نه در جوړي د حرمین صحیح ستا ترتیب الله د حرمین نه در جوړي او عجب بل درته تاریخ مکه فرمایي چې دغه بیبي حاجره چې د دادا اسماعیل علیه السلام ادیه ده د دې قبر د حاتم شریف نه دی څنګه چې دیوال دی څوک نه دتلی هغه د پر میزاب دی دا ترناوه چې ربيږي دلته د بیبي حاجره قبر دی او د اسماعیل علیه السلام قبر هم دالته دی صحیح سلو څومره عظیم مقام دی تجعلته هو يورا الله دلته یو لکوار هو صحیح سو سو احترام دی چې الله ور کړی دی زما استاد ادبی زما استاد شرمی زما استاد د نیټو د موبایل خبرې الله رب العزت من دې ترا ورسول کني بیت الله شریف الله ته وجړل چې دا خلک زما پښتنه نه کوي علما فرمایي سليمان عليه السلام تیرې دی نو نصره شوی او طواف و نه کوي بیا دې کعبه شریف الله ته شکایت وکړي چې الله سليمان عليه السلام لاړ فرمایي پښتنه و نه کړل هغه دغه خبرې استاد اندازه ولګوي انسان په حج کې داسې پاکي دی د الله رسول فرمایي لکه یو ماشوم چې نن پیدا شي یو ګناه نشته د حج سړی وکي دا داسې پاکي پیغمبر علیه السلام فرمایي دا شیخ صاحب رحم الله حدیث نقل کړی غالبا ان شاء الله حدیث شریف دی د عرفات په ورځ تر ټولو لوی ګناه دا ده چې توا الله به زبخشل يم کیا تر ټولو لوی ګناه ده چې الله به زبخشل يم کیا دا تر ټولو لوی ګناه اچھا وجه خبرې ته فکر نشته چې یا الله زما حج قبول سکنه وخمه کوي قبل ادب یې سبق او د الله رسول فرمایي د حج جزاء چې دا جزاء ما سیواله جنت سبب شي نه درکو حج مبرور هغه حج د قران او د حدیث مطابق د سنت مطابق ما سیواله جنت سبب شي د حج په بدله کې زتا ته وای نه درکو صحیح سلو او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې به حج لراله نو زمزم وبوي زمزم وبخډه عظیم مقام الله ور کړی دی عجب بل درته تاریخ مکه ولا لیکل دي په 1402 سنه هجری کې د نن سه یو سلس کاله مخکې دا زمزم څا چې د اخلاص دا څا د اخلاص ارڅو پور شو کې دي ارڅو مطلب وبو نو قرار یو افغاني د افغانستان هغه څا ته په خپل روغ ورځي دی وبوت هر نڅیو چې مبارک وبدي پاک وبدي بیا دی را ولار سو بیا دغه جال مال شان ور باندې ولګول هغه لار چې دا غیر باندې کړ افغانستان خلک هغه په څو لاړې دې زمزم ساتو و دنګل د پیښوریانو پرچا صحیح سلو ځان ته خبره ده چې امریکای وز او پاتہ ته پیزوان چې دی هغه راچولې دي ځان ته خبره ده تباہ او بربادي کو تباہ او برباد نن دی په دې وطن کې به ځان ته اډه غواړي بیا پر افغانستان چې کله زړه غوښتي هغه به بمبار باندې کوي الته په خپل کې سر دوستم وای ځان ته بچایم عبد الله وای ځان ته بچایم ازرګان وای مر ځان ته بادشاہان پښتانه وای مر ځان ته یو نو بس بیا خالی ورته ګوري خالی وینو ته ګوري عجب خبره ده چې د امریکای د چا سره بند راسي د جنگ ځای معلوم دی ما ته بدل ته جنگ سره کوو وشار سره هغه د خپل کور مخ ته جنگ نه کوي د بل چا د کور مخ ته جنگ چې دی هغه کوي رال اسما او تاسو پر کورې جنگ جوړ کړي سلويش کال یو تباہ او برباد کړو ګور نو وشه سلويش کال ته څو نور اراده ده بیا به تباہ او برباد کړي الله دې محمد رسول الله په خاطر روغ راوړي الله دې بيبي امینه رضی الله تعالی عنها د هغه ورځ په خاطر روغ راوړي چې په کوم ورځ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک چې پیدا کړي الله دې حرمین په خاطر روغ راوړي الله دې نور نا جوړي و بمباری و تبعی دی الله نه راوړي الله دې په خپل کې سره جوړ کړي الله دې صلح راوړي الله دې جوړ راوړي یا الله ډیر تباسو دومره تباسلو چې انسان د دې خبره تصور نشي کولای ابل ځکه جاني خلک یو ملک وجل سوی دی دا خلک
دې شي ته اوس مجبور اوسو چې هغه څو عمر مخکې هغه هلکان وژل سوي وو هغه یې د قبر رایستلو موږ به اسلام آباد له رځو درنه به ورکوو موږ ولې وژل کېږو پر چش وژل کېږو څوک مې وژني په کور کې چې بابا یې نو هغه که د زامنو په مابینځ کې عدل کوي کور نه خرابېږي که بابا یک طرفه فیصله کوله طرفداري یې کوله هغه کور خرابېږي د حکومت سه د پوج سه د عدالت سه زموږ دا خواست دی ته کینډا پرېږده چې څو کسان مړه سو ګر جهان یې پر سر اخیستی دی عمران خان هم شاه محمود قریشي هم ستا په کور کې چې د ورځې سلسل مري د هغو پوښتنه به د چا څه کېږي چې عدل وشي انصاف وشي مجال دی که یو سړی بیا د حکومت خلاف خبره وکړي ته عدل نه کوې انصاف نه کوې بیا به خود هغه پریشانۍ چې دی هغه جوړېږي الله دې روغه ورځ راولي تاسو په هغه دعاګانو کې دا دعا کوئ چې کوم د قبلېدو ځای تهجد راواخله جهاد راواخله تبلیغ راواخله تلاوت راواخله د جمعې لمانځه بعد دعاګانو کې یا الله صلح راولي زما او ستا خپل سکني ورونه دي سکني خو چې نه سره پوهېږو ترتیب یې داسې راته جوړ کړي چې لکه ګورې دا حج ترتیب دی جوړ سو ما او تا نسو تللی ما او تا مجبور یې چې نسو تللی افغانستان مجبور دی چې خامخا به جنګ کوي ولې هر سړی وایي وطن زما دی علاقه زما ده زه دا کول غواړم بس بیا خو معلومه خبره ده خیر نو بیا دغه افغانۍ چې و هغه د زمزم څا ته وغورځېد بیا هغه څا چې دی هغه یې بند کړي جالۍ مالۍ ډبرې شی مې ورپرې کښېښود یو په پښو ولاړی دا ستا غیرت چې دی دا زموږ غیرت دی پزه ته پیزوان واچوه د غویو د وش بیا سر نشي ښورولی موږ ته دی پیزوان اچولی په دې انداز یې راچولی خیر نو پیغمبر علیه صلات وسلام به د زمزم اوبه څښلې زمزم اوبه چې به څښلې الله رسول فرمایي چې هر دعا وغواړې ممکنه دعا ناممکنه نه الله به ستا هغه دعا قبلوي یو صحابي پوښتنه وکړه ولې یا رسول الله نو ته چې زمزم وڅښې ته چې په دعا کې څه وایې د الله رسول ویلې زه دا وایم یا الله د قیامت د ورځې چې کومه ګرمي ده تنده ده د هغې تندې مې وساتې ما مه تغې کوې زه دې دپاره وایم محمد رسول الله د حوض کوثر مشر د حوض کوثر مشر هغه وایي زه په دا خاطر چې دا اوبه څښم زه دعا کوم یا الله د هغه ورځې د تندې څخه ما وساتې خامخا الله دعا قبلوي هغه پیغمبر علیه السلام مبارک زمزم اوبه غوښتې بیا حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ویل یا رسول الله زه به صفا اوبه دله راوباسم پیور اوس خو مسلمانان په کور کې په کاسه کې اوبه څښي په لګن کې څښي هلته دویمه بل ګیلاس وغورځوي نه دویمه دویمه اوبه نه کې څښي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عباس ته وایي ویحا حضرت عباس ته وایي دا سولاغه ورسي ګرد د خلکو لاسو ولې د تعالی به زه صفا اوبه راوباسم ولیا یا دا د مسلمانانو د لاسو اوبه ماته راکړه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیماری وه هیڅ شی نه ولو نن ما او تا د زمزم اوبه څښو تر ګر جهان بیماران صحیح سلو په جهاز کې ځو ګوډې مې خوږېږي په جهاز په ویلچیرو په کرسۍ کې لمنځونه کوو طوافونه کوو ملاګانې مې خوږېږي محمد رسول الله به یوه هفته پر وش ناست وش خو ګرځي د ملا به څالي د ګردو به څالي د ګوډو به څالي یار بیا به م رالو خیر دا خبره پر دې ځای پاته شوله راځو به مدینې شریفې لره مدینې شریفې لره چې رالې د محمد رسول الله مبارک زیارت لره چې ورلې مسند امام احمد یو حدیث نقل کړی ما وخت هم درته ویلی دي د الله رسول فرمایي د مځکې او د اسمان د پیدایش څخه د مځکې او د اسمان د پیدایش څخه شلک کاله مخکې الله پر عرش باندې زمان نوم لیکلی لا اله الا الله محمد رسول الله شلک کاله مخکې چې مځکه او اسمان الله نو پیدا کړي بیا راسه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ابو بکر صدیق مصنف ابن ابي شيبه روایت نقل کړی دی حضرت عمر فاروق وایي
زما سر را پرې کوي، زما سر را کاټ کوي، دا مې خوښه ده تر دې چې ابوبکر صدیق شاته را روان دی، زه مخته روان یم. دا زه بې ادبي بولم. صحیح شو؟ زما سر را پرې کوي. حضرت عمر فاروق ویلې که چا دا وویل چې عمر تر ابوبکر صدیق افضل دی، 40 دورې وهم 40. صحیح شو؟ دا د چا مقام دی؟ دا د ابوبکر صدیق رضی الله تک سره زر او په نګرو سره کول، تک سره محمد رسول الله ورته ویلې ولا ابوبکر د ګر دنیا چې زما سره څه کړي دي، ما د احسان بدله ورکړې ده، ستا د احسان بدله زه نسم درکولی، الله به په خپل لاس درکوي. صحیح شو؟ حضرت عمر فاروق بیا خو نو دریم حضرت عمر فاروق دی رضی الله عنه، سخته په دین پوه، الله اکبر. نو هغه خبره ما نه کړه درته پرې چې ما ویله د ښځې سره چې سړي ګپه کوله، حضرت عمر فاروق ورته ویل خیر هغه زما کور والا ده، زما کور اوله چې ستا کور والا ده نو ته د باندې مجلسونه ورسره کوې، ته ګپې ورسره کوې، کور دې چې دپاره دی. نو دلته د خلکو سره کور والا یې ورسره دي، لاسونه سره اچولي دي په غاړه کې، ولې وایي زما کور والا ده؟ کور والا دا معنا ده؟ حضرت عمر فاروق پابندي ولګو چې کور والا سره مجلس نشي کولی. بل خبره کوي کني دا خو څه خلک وایي دا سړي د ښځې سره خبرې کولې، ته څه به خبرې نو هغه څه خبر دی چې دا د کور والا ده، په لاره کې به خبرې نه ورسره کوي. پر موټر سایکل چې کښېنولي یې د پلار کرې بیا یې چې کومې کپړې د مور پلارو د خاوین پر مخ اغوندي هغه یې پر موټر سایکل هم کړي. په دې نارینهو کې دومره بې غیرته شته، دومره بې غیرته شته چې زنانې د ده د لاسه پر لاره نشي تېرېدلی. موټر ارن وهه، برک ووهه، انډیکیټر ولګوه، شیشه شوکه، د ټولو نارینهو رنګ وربد کړي. ته نه په خبر محمد رسول الله فرمایي که تا د بل د خور سره دا چم وکړي ستا د خور سره به کېږي، که تا د چا د کور والا سره وکړي ستا د کور والا سره به کېږي. خالي ښځې نه دي بدې، نه خالي په ښځو کې، په نارینهو کې تر ښځو لا ډېر بد شته. خو چونکې نارینه اوس نارینه دی، په لمنځو، په زکاتو، په روزو، په حجو یې خلک خطا ایستلي دي، لیکن نور چې وګورې پټې هغې خبرې کړې دي چې ښځه تصور هم نشي کولی. صحیح شو دی؟ نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مبارک له چې رالی، الصلاة والسلام علیک یا خلیفة الثانی یا امیر المؤمنین. یو ورځ د شیخ صاحب فرمایي رحمه الله د مازدیګر جومات چې قضا شو، د مازدیګر جومات چې قضا شو، دومره افسوس یې وکړی. یو باغ یې درلودی، باغ په 2 لکه درمه و، 2 لکه. حضرت شیخ صاحب فرمایي هغه د الله په لاره کې صدقه کوي، خیرات کوي، ولی الله ما ته معافي وکړه چې زما سره د مازدیګر جومات ولاړ، لمنځ نه جومات ځینې ولاړی، جومات. اوس که د یو سړي نوم عمر و، دا کارانو ډرامه والا خو ډېر استادان دي، زما استاد دین یې دی را بدنامه کوي. هغه دا ښځو کې وسته نوم یې ډېره پحچه ښځه ده، یعنې ډېره بېکاره ده، ډېره بې لارې ده، ډېره بې ځایه غږېږي. نوم یې چیش دی؟ نوم یې عایشه عمر، عایشه عمر. اندازه ولګوي، اندازه. عایشه ته څوک بد نشي ویلی، دې ته وایي. صحیح شو؟ په غوږ ما او تا وایي د ګرد دنیا پاک دامن عایشه، د دې نوم عایشه عمر دی. په ډرامه کې دی کیلونه وکړي چې ته به غلط الفاظ د دې لپاره ادا کوې. ډرامې والا خو ډېر زما ستا کور لرې ډرامې او فلمان راوړو، د چیش په انتظار یې، د چیش په انتظار یې. کومه ښځه چې موبایلان لري، څونه ډېر واده والا خلک شته، وایي ښځې موږ نه پرېږدو، وایي زما سره واده وکړه. واده والا دا واده نه لري، په بازار کې سره شنه تعلق، پر فیسبوک سره تعلق، بیا واده غواړي. بچ موبایل رالی
د کومې زنانې سره ټچ موبایل غټ موبایل بس مپسې ګوره بیا والله مپسې ګوره زما او ستا یې دی کور را خراب ما او تا یې دی ذلیله کو دی رسوا کړو موبایل د مابین زه وبسه کراره ده زما او ستا میندې ډاکټر لره په دې نه تللی چې ډاکټر به بیا ما ګوري زما نه بس به ګوري ما ته به یو ستن را لګوي زه نه لګوم میاشو پروا نه لري پر ما دې دردونه تېرېږي اوس که پر سر درد شوي نه دي دا بیا میوړه په خبر نه دي دا ډاکټر لره تللی ده دا دې موبایل برکت دی دی ازادي یې ما ورته ته راکړه په ډرامو کې د یو هلک نوم عمر یې د هغه نوم عمر نه وي د یوه نوم یې ابوبکر یې خلک وایي ماشاءالله څنګه د ابوبکر صدیق نوم دی نه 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 تاسو به تر ننه ورځې پورې د یهودو په ډرامو فلمانو کې د موسی نوم نه یې اورېدلی صحیح شو د عیسایانو په دې کې د عیسی نوم هم نه یې اورېدلی حالانکې دی یې خدای بولي زما او ستا په ډرامو کې د محمد نوم دی د ابوبکر صدیق نوم دی د عمر نوم دی د یو سړي نوم عمر دی د اسلام خلاف عمر یې نوم دی د اسلام خلاف نو نوم یې عایشه عمر دی عایشه عمر دا ډېر لوی لوی پروګرامونه دي یو واره خو زموږ خانه خرابه ده بیا د پښتنو بیا نور کور خراب دی چې سر خلاصوي دلته به زه کندن ته رسېدلي نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د جمعات لمونځ ماجګر لمونځ ځینې ولاړی په 2 لکه درهمې باغ و هغه یې راواخیستې هغه یې صدقه کړي هغه یې خیرات کړي ویلې ولی الله ما ته معافي وکړي معافي وای سبحان الله سبحان الله ابو بکر صدیق چې وفات کېدی نو حضرت عمر فاروق امیر المؤمنین چا ورته ویلې چې ته به الله ته څه جواب ورکوې چې حضرت عمر فاروق د امیر المؤمنین کوي عطانوي صاحب رحمه الله لیکلي دي یعنې حضرت عمر فاروق ډېر جلالي و خشک و غضبناک و اچھا ځان اوس ورته ټینګولی په دې خاطر یې ورته وویلې چې دا دونه ته به الله ته څه جواب ورکوې ابو بکر صدیق ورته ویلې ول که د قیامت پر ورځ الله زما څه پوښتنه وکړه چې تا چیش راوړي دي زه به ورته وایم یا الله چې زه راتلم ما دغه وکړو چې عمر فاروق مې امیر المؤمنین کې ما دا یو کار کړی زه به فخر کوم فخر خیر بیا به راسې جنت البقیع لره هلته اول چې دی هغه د بی فاطمه رضی الله تعالی عنها حضرت حسن رضی الله تعالی عنه قبرونه دي رسول الله صلی الله علیه پریږدي بی فاطمه ته پیغمبر علیه السلام الفاطمه دی ول ها ول زما بابا وادي دي پر تا دواړه قربان زما بابا حضرت عبد الله زما ادی بی امینه رضی الله عنها دا دی خبر پر تا قربان نو بد سو منوا ما تا تر نن ولورته ندی ول چې بابا وادي دي پر تا قربان او امام حسن رضی الله تعالی امام حسین خلص امام حسن یو ورځ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک پر سینه باندې کښنولې کښنې بچي ول نو پیغمبر سم پر سینه باندې بولې وکړلې صحابه سره وغورځېدو چې دی لرې کوئ د الله رسول نه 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 کار مه پله صحیح وړې بولې وکړلې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سینه مبارک کې تر ګرد کائنات تر ټولو جنتو تر عرش بالا ده نه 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 کار مه پله کار مه پله بولې پوره کړلې بیا پیغمبر اسلام خپل سینه مبارک خپل کمیس مبارک پرینځوي څو مینه وه څومره الفت و څومره محبت و د کرونا په ډرامه د دې زیارتونه زما او تاسو پاتې شو کرونا د ډرامې په خبرو کې دا شان لما او تا پاتې شو صحیح شو بیا مخترس حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ پیغمبر اسلام فرمای دا هغه شخص دی چې فرشتي هم حیا جن کوي فرشتي د حضرت عثمان سره شرمېږي د الله رسول ویلې ول عثمان دوی لونه ورکی وای ورکه وفات بیا بل وفات ول کم بل لور وای هغه مم تا ته درکول صحیح شو دا د حضرت عثمان مقام مختبراسی بی عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها پیغمبر علیہ السلام فرمایي مسند امام اعظم حدیث نقل کړی دی وای ما ته چې دا معلومه سوله الله له جانب چې عائشه په جنت کې زما ملګری د مرګ ورختایي می ختمه سو د مرګ زما مرګ ته ورختا و ورختایي می ختمه سو ولی عائشه چې د اغزما
په جنت کې ملګری دا خبرې ختمې شي. اوس به مسله درته وایم. مسله دا د عاجزانو چې یو سړی دی اوس مطلب په اوس عصر کې دومره روپۍ لري چې حج ورباندې کېدلی شي د چیني اختره سه یا چې کله د حج مطلب هغه پارمان وصولېدل د کېدل د دغه وخته سه تر لوی اختره پورې شوال ذیقعده ذیالحج اول لس ورځې په دا مابینځ کې ته روپۍ پیدا کړې. اوس د حج ترتیب نه برابر لکه د کرونا پر ده باندې حج فرض دون روپۍ پیدا کې چې هلته تللی شي خرچه ټوله کولی شي کور ته د بچانو راشن و خبرې ګرد پاتېدلی شي د قرضې څخه خلاص پر ده باندې حج فرض. اوس د کرونا د وجې حج لره نه ولاړی پاته سولو یا یو سړی وایي یاره زه شناختي کارت نه لرم زه پاسپورټ نه لرم زما ترتیب نه برابرېږي دا یا یو سړی روپۍ پیدا کړي چې پیسې پیدا کړي بیا پر بل شي ولګولې په دغه میاشتو اندر کې د کشني اختر سه ونسي تر لوی اختر په مابینځ کې په دغه وخت کې پیسې پیدا کړي دا د حج شپې دي پر د حج فرض سولو 100 روپۍ چې په څومره حج کېږي څومره ستا د کور خرچه برداشت کېږي. نو اوس دی راولاړ په هغه روپۍ موټر واخیست واده یې وکړ کور یې واخیست مځکې یې واخیست د ده حج نه دی ختم شوی حج پر دا هغه رقم فرض دی که څوم دی نن پیسې نه لري صحیح سلو څونه ډېر خلک داسې وو چې پخوا به وختي به حج نه کوي اوس الله کرونا پر راوسته په کرونا کې پسې مړ شي. من اراد الحج فليعجل د حج اراده دې وکړه فورا حج کوه څه معلومه ده خبرې به مخته خرابې شي. ډېرو خلکو حجونه نه کول کرونا ورباندې راغله د الله رسول فرمایي داسې پریشانۍ به درله راشي. اوس یو سړی راولاړ شي مطلب روپۍ پیدا کړه اوس د لوی اختر بعد کې پیدا کړه پر تا حج نه فرض کېږي. صحیح شنو په دغه شپو کې شوال ذیقعده ذیالحج لس ورځې یا د حج د پارمانو د وسیلېدو په ټیم کې نو بیا ستا پاسپورټ نه و ستا شناختي کارډ نه و یا د کرونا د وجې نه شوې تللی نه ولاړې اوس ته مړ کېدې نو اوس په څه چم کوې که مړ سو بغیر د حجه د الله رسول فرمایي که په یهود را کې پورته کېږي که په نصاراو کې. عبدالله ابن عمر فرمایي پر تندي به کافر لیکلی د قیامت په ورځ. نو لہذا چې دی مري دی به وصیت دا کوي چې په ما پسې حج بدل وکړي. صحیح شو ولوېدی بالکل د مرګ حالات ښکاره شو چاته روپۍ ورکړې د خپل روپۍ سره په ما پسې بیا حج وکړه دا ضروري ده لازمي ده. که چیرې داسې و چې پیسې چاته نه کې ور دی به وصیت کوي چې زما د مرګه بعد زما چې کومې روپۍ پاتې جایداد 3 حصه دی حق لري 3 حصه کې دی وصیت وکړي 3 لک روپۍ درلودې په 1 لک روپۍ کې دی حق لري چې وصیت وکړي په ما پسې حج وکړي. نو چې دی مړ شو اوس ورته وګوره هغه 3 حصه د روپۍ شته که نشته حج به کېږي که په کېدی پر قریبان ضروري ده لازمي ده حج به ورپسې کوي که نه کېدی بس بیا دی ګناهګاره ولاړی پر وارثانو باندې حق نه لري چې حج ورپسې وکړي نه ورباندې واجبه ده. ها که وارثانو په خپله ورپسې وکړي هغه د یو احسان دی. په مسله مې سره خلاص شو کم چا روپۍ درلودې حج لره نه ولاړی مرګ ورباندې رالی وصیت به کوي وصیت واجب دی. که وصیت نه وکړي نو دی به بیا د قیامت پر ورځ که په یهودو کې په نصاراو کې راپورته کېږي خبره خلاصه. خیر عزیزانو الله رب العزت مفتي ټولو ته حج را نصیب کړي. الله دې حج عمره خلاص کړي. الله دې د کافرانو دا پروګرامونه ختم کړي. الله دې د بیت الله طوافونه را نصیب کړي. الله دې د زمزم هغه پاکې اوبه را نصیب کړي. الله دې د محمد رسول الله زیارتونه را نصیب کړي او بار بار سلامونه دې الله را نصیب کړي. الله دې پر دې تور موږ ته مرګ راکړي چې مرو دا ووایي لا اله الا الله محمد رسول